أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ما تقولوا بختنو رونو خوين دوتا سلامونا واحترامات سنگ اشتاو ستاپتا دا چه دا دو ورز مخي زمون دا پختون غرون غرزنگ قائد منظور پشتین گرفتار شوه و داغه دا گرفتاره خلاف نن پتول دنیا کې پرامن احتجاجونه و او دا پیغام ریاست تا ورکولو چې دا د منظور پښتون چې کومه بیانیه ده د ټولو پښتنو د نړۍ ټولو پښتنو بیانیه ده او نن تاسو لیدل چې په ټوله دنیا کې احتجاج شو پر امن احتجاج شو په ټوله دنیا کې چې چرته هم احتجاج شوی دی او د پاکستان په څونو خلونو کې هم چې احتجاج شوی دی چرته چا یو ګملم نه ده باب ماته کړی او ټول احتجاجونه ښه پر امن وو خو بیا هم د اسلام آباد په دې احتجاج باندې چې په کومه طریقې سره کرکډاون شو زما په خیال د ریاست چ آلریډي مخکې نه ځان شرمولې او نور هم ځان شرمولو زه مونږ غندنم کو او مونږ تقریبا 15 نه زیات ملګری په دې کې گرفتار شو په دې کې زمونږ پی ټی ایم ملګری دي په دې کې زمونږ عوامي ورکر پاټه دغه اسمت شاهجهان بيبي او عمر راشد او نور مطلب دغه ممبرانو نو مونږ بوتو مختلفو تنوع ته مونږ ټول پیرا یوې دغه کوسار تلیتا بوتو نو ګنټه دوه ناس هغه نه پس مرګری تقسیم کړ په مختلفو تڼو باندې نو بیا ما ته دا پیغام راولې کړو چې بس ته تتلی شې او پتا باندې مونږ کیس نه کوو نو ما وته ویره زه خو داسې نه شم چې سوپر ټول مرګری نه خلاص شوی داسې مونږ نه ځو او بیا زمونږ سره نور چې کوم زنانه وي اسمت بي بي وا نور چې کوم دا عمر فر پټه دوا دغه وي تکړه زمونږ دغه وي بيبيان وي اغه مر او سغي تن وي تاسو باندې مونږ کیس نه کوو خو دا خبر وکړه مونږ وته هم دا خبر ما وته هم دا خبر وکړه چې څو پر ټول مرګري نه راه شوی نو مونږ نه ځو نو اغه وي چې بس چې بیا په تاسو باندې مونږ کیس کوو مونږ ته بالکل بیا غي ومن پولیس سټیشن ته بوتلې او زه یو مال تاسو ساتلم خو بیا دا سه یو نیمه دوه ګڼه پس بیا راغی چې بیبیانی ممری حاکڑی او ټول مرګری په نمبر وګت مزل له پدې کې بنور هم داسې وحال تکول راځي نور بم پکې داسې جلون راځي ډېر داسې واقعیت په کې پراتون کې وخت کې راځي چې هغه سره مونږ تاسو مخامخ کیږو خو حوصله بنه بینو ځکه چې مونږ په حق یو او ګټه به ان شاء الله زمونږ ای دا د ریاست جبر چې کوم دی ان شاء الله د دې نه به خپل پښتانه یو ورځ مونږ خلاصو او ټول پښتانه ته یو ډیر سلامونه او احترامات او یو ځل بیا دا پیغام ورکوم چې دا مبارزه به ان شاء الله جاری ساتو چې پر خپل مرام ته نوی رسیدلې مونږ به دا مبارزه جاری ساتو ډیر مهرباني شکریا.